صدقه چې دا د الله رب العالمین غصه سړی، او دا ډیره مهمه خبره ده د انسان په زندگی کې، ځکه چې انسان کله گناهونه کوي الله رب العالمین ورته غصه کیږي. خو کته چیرته غواړي چې د الله رب العالمین غصه ځانته سړه کې او کمی کې، نو صدقه ورکوه. او درېمه دا ورته ویل چې وصلات الرجل في جوف الليل، انسان چې کله د شپې تهجد کوي منځ کوي، او بیا دا آیات فرمایي چې تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. د مؤمنانو په صفت کې الله رب العالمین فرمایي چې د شپې د دوی اړخونه، یعنی د دوی ځانونه چې دي، دا د بشتري نه لري، یعنی دوی منځ کوي. نو باید انسان کوشش وکړي چې تهجدو ته راپاڅي. که تهجدو ته نه شي راپاڅېدلی، د شپې چې کله ته څملې او دوه رکاته د الله رب العالمین د رضا دپاره وکړه، دا ډېر مفید دی انسان ته، د انسان په زندګۍ کې.